په چین کې یو ټیم زلزله راغلی وه، نو هغې زلزلې کې کورونه وغورځېدل. چې کورونه وغورځېدل نو هغه کورونو باندې حکومت کار شروع کړو. ملبه یې اخوا کوله چې دې کې څوک مړي وي چې اخوا کړو. نو دا ملبه یې چې کله اخوا کوله نو الله تعالی جل جلاله امن والوه یو مور سره د خپل بچي ژوندۍ پاتې کړی و، او دا د الله کرشمې دي چې کله خلکو ته ښایي. 13 ورځ په فلسطین کې 10 ورځو نه پس له ملبې نه یوه داسې جینۍ را وباسلې کړه شوه چې هغه پوی خوړونکې وه او ژوندۍ وه، روغ رموټه وه. نو دوی 4 ورځې داسې ځای کې ګیر شوي وو چې ملبه راغلی وه خودي ته یو غټ ګاډر هغه مخې ته شوی و، هغې له وجې نه یې چک نوره ملبه دې طرف ته نه را پرېښودله. چې کله را بهر کړل نو دواړه بېهوشي حالت کې و، مور او لور. هسپتال ته یې یوړل. هسپتال کې چې کله په هوش راله نو د دې زنانه نه تپوس وکړو چې ته خو داسې ځای کې ګیر وې چې په دې ځای کې خو زخمونو څه خطره نه وه، خو ستا دا ګوتې زخمي دي ولې؟ نو د مور محبت وګورئ. مور محبت الله پاک کافر ته هم ورکړی دی. نو دا ښځه ورته وایي چې 2 ورځې پورې خو ما پی ورکړې، خو 2 ورځو نه پس ما نه پی ختمې شوې، ولې نه مې څه خوړلي وو نه مې څه څښلي وو. نو دې ما ته جړل، ما هغه جړا برداشت کولی نه شوه، نو ما به خولې کې ګوته ورکړه، هغې سره خو به لږ مودې دپاره دا قراره شوه، خو چونکې لوږه خو دې سره نه ختمېده. آخر ما سوچ وکړو چې مړ کېدونکي خو دواړه یو، خو زما په وړاندې زما بچی ما ته جاړي، دا برداشت کولی نه شم. نو په ګوتې باندې به مې خولې ولګولې، چکونه به مې په ولګول، او هغه چکونو سره به وینه راله، بیا به دا زخمي ګوته ما د لور په خولې کې ورکړه چې دا وینه څکي، ا دې وینې په ذریعې سره دې وجود ته څه قوت ورشي. نو اخر دا وینه هم ما ولا داسې شوه چې دې ګزاره نه پکې ده، نو زه هم بې هوشه شوم او دا هم بې هوشه شوه. تاسو راغلی، تاسو را وباسلم او دا د اوس بې هوشي مې ختمه شوه. نو یوه کافره زنانه خپل اولاد سره محبت کوي،